السلام علیکم گران مینوالو زیم سسو کوربا په دې سبزی دا محل سره موجود دی ورور او خور د ملکن سره تعلق لرونکي انزورګرا الماس خانم او داغی رور کامران خان د ټو ناول خلاغو شکریا دا کو چې موږ لای په دومره مصروف په وخت کې وخت راکړو ډېر ډېر مننه تاسو خوشاله اوسئ جوړ او بیا الماس خانم خور ته مبارکي ورکوم چې اغا نن د فخری پښتونخوا ایوارډ لپاره وټاکلې شو الماس خانم ته مستاسو دراسنو په ډیره بڑا کا کې بلنه ورکوم د فخر په کلفا ایوارډ د کوم به ایوارډ په ابو ځان لا سکے الماس خانم ته بلنه ورکوم چې هغه खुशहाल हो।